بتر لندن خاطري بندي سيش. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا مؤمن بند خيونا بياني دو دا قرآن ودا حديث برناكي فدي مقصد چی منگه پزان کراولو او آخرنه بیترینو مسئله او آخرنه خوی چی داغی ببارک خبر روانو آقا دا چی مؤمن دی رحیمی دے مشفیقی دے مہربانی او منگ دا خبر پا ٹیم زکر کردی ہو چی دا موضوع اگد موضوع دا اگر که دا پا دو مجالسو کی هم دا دی حق سوک نیشا دا کولے خوب یام کم سے کم سن سا خبر بوش نو تیرشی بیان کی بعض خبری اگر بیان شیوی چی اگر تعلق دا دی خبری سرساتی لکا رحم دلی ستوی او دا چی دا اللہ صفت تے چی اگر رحیم دے او دا اللہ دا رحمت بعض یعنی سورتون ذکر شیو دا گشن رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحیم و مہربان ہو دا نیکان و خلق دا صفت تے بیدا خبر بیان شیو چی مؤمن رحیمی او دے رحم کون کئی نو دے با پزام بانی رحم کئی ذہن کیم سے خبر رازی کنے او دے بخبر زان رحم دے نو منگو یو صورت دے رحم دا دے یو انسان رحم دیل دے نو دے باول سکی بخبر زان بانی برحم کئی داغین بعد بیا با پا مخلوقاتو بانی مہربانی کئی او مخلوقاتو بندی با مشفق و مہربانی داغی با باز صورتو نے ذکر کچی دا خبر خوازیش دا طولو نا یعنی استاد نفس نا بعد چی استاد خوشا کی کم خلق تی دا حق دار دیده دی چی تب دوی بند رحمو کی لکا استاد اولاد استاد اولاد استاد بچی استاد زامن استاد لونا دوی استاد مہربانی تا ضرورت لری او استادی مین محبت تا ضرورت لری او دا چی تا داگوی خیست تربیتو کی پا خیست طریقی سر دیتا گوی ضرورت لری دا بچی چی کم اللہ منگل را کڑی دا یاد کئی دا خبر دام کرد اللہ امانت تیز منگ سر دا دید پارنی دی لکه دا بازو دا سو چی چیزا اللہ بچی را کڑی دوی بلویشی دوی مزدوری که و مال با پیسی را اوڑی یعنی صرف دا چی را دوم را سکڑی دی دا دید پارا چی را بچه لویشی و مالا پیسی را اوڑی خبر اسیب دا دید نر چی بچه لویشی و تالا پیسی را اوڑی دا یو امانت تیتا سرا دا دی با اللہ تا پوس که دا دی بچو دا تا پوس دا نکی چی را بچی سوم را مزدوری کڑی دا و سنگ کڑی دا او تالا با پیسی لگی را اوڑی و کڑی ری بیر اوڑی تا پوس بتانا دا دی بچی پا بارکی کی گی دا دا تربیت پا بارکی با کی گی دا دا حق پا بارکی با کی گی دی بچی هم سا حقو ندی پا مور و پلار باندی یوازی دا مور پلار حقو ندی پا بچو باندی منگ دیر مور پلار دی سری دری چی دی خبری دیر زور ورکی چی یر دی بچو تا دی او دی خلکو تا دی دا مور پلار حقوق بیان شی دا خبر سیده چی دا مور پلار دیر حقوق دی خسر دا گوی ندی حقوق دا بچو ام دی نو دی مور پلار تا دیم دا بچو حقوق بیان شی چی دا دی سنر چی بس یو بچے پیدا شو بیا لوئی گو چی بس طریقہ لوئی شو بیا با دی مزدوریانی کیو تالو پیسی روڑی نا دا دیو انسان دا جون سوال دے پورا ثابت انسان دے نو چستا دا بچی
د دې ډیر حقدار دي چې ته په هغوی باندې مهرباني وکړې او ته په هغوی شفقت وکړي. او حدیث کې د راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی، ابو هريره رضی الله عنه وی وقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي رضي الله عنهما ويورز رسول صلى الله عليه وسلم رولك يدو دا خبل نوسي حسن خلق وعنده الأقرع ابن حابس التميمي. أقرع ابن حابس التميمي مخواك ناس نكلا جاقدا منظر ولدو جي رسول صلى الله عليه وسلم خبل نوسي خلق وإن لي عشرة من الولد، زمان لس زمان دي لس، ما قبلت منهم أحدا، ما دوسه بريو بكم ندخل كل كري. الرسول صلى الله عليه وسلم قال توكتو بيوي من لا يرحم لا يرحم، سوكتي رحم نكي باغم رحم نكي. أو يو حديث كي دي سرازيد عائشة رضي الله عنها روايته ويدوي تي تقبلون الصبيان، تاسو ما شمالانهم كلوي. دغه بهر د بندون راغله او داګه ځی خلک سخ مزاجي، نو د جهالت پکې پروت او د جهالت وسوم په ډیرو پښتنو کې دي. خو تاسو ما شومانه خکولوي فما نقبله منکو نه خکولو. رسول صلی الله علیه وسلم ورنه آشنا جواب ورکو، او املك لك ان نزع الله من قلبك الرحمه، نو زه ستا دپاره به څه وکړم چې الله ستا د زړه نه رحمت ویستی دي. معنی دا چې د ماشوم ښکلول دا خو د رحمت خبره ده، دا خو د شفقت او د مهربانۍ خبره ده، د غیرت او د پښتو خبرې نه دي. چېره زه یو بس نه نه منګ او زموږ ځان له لیول دی منګ دا بس داسې لاس ورسره همدغه کې منګ ماشوم چې دی هغې کې نه رالو، منګ ماشوم چې دی ځان سره نه پرېږدو، منګ دا چل کوو، منګ دا ټول عمر له دې د ماشوم د ځان نه زغلی ټول عمر. بیا چې دغه ماشوم کله زلمی شي بیا دې ډیر کوشش کوي چې ځان ته رانږدې کړي خو هغه نه رانږدې کېږي، ځکه چې د ټول عمر د ځان نه زغلولی دی، د ټول عمر هغه کنځلی دی، وهلی دی، ټکولی دی، بیزته کړی دی، هغه څه کوي چې دسې پلار خواله بیا راځي. او دا راته ووایم چې دا ځوانان چې تباه کېږي او په نشو تماشو راوړي د هغې ډېرې وجې دي. یوه وجه د هغې دا ده چې کله مور پلار دا بچی د ځان نه لرې کړي، نو ده ته داسې څوک نه میلاویږي چې ده په کور کې ورسره د زړه ولګي. دی بهر ته وځي، چې بهر ته وځي نو هلته ده ته فاسقان فاجران بې دینه خلک رامخامخ شي، هغوی ځان سره بوزي په نشو تماشو په ډمتو په هر څه کې ورنه باسي. ته به که پلار دی او که مور ده، د بچي سره داسې معامله کې چې دا بچی ته نه او تا ولټوي چې چی شو زموږ پلاره، چی شو زموږ مور. دا نه چې د ځان نه یې داسې یو بدماش جوړ کړی چې واړه غریبان کور ته هم نه راځي چې کله ته کور کې ناسي، او په دې دا بس خوشحاله وي زه چې کور کې به اوسوک یم نه. نو دا خو ته خپل صفت نه بیانې، دا خو ته خپل ذم بیانې، بدی بیانې چې زه دومره سخت مزاجه یم او بېرحمه یم چې زه یم نو څوک نه یي. دا اوس ښه صفت خو نه دی. ها غلو بم نکه، افراد بم نکه، تفرید بم نکه. لگه باز بیدی سی چلا منده ماشون پا سر و خیجه، عقل و تنخی، تربیت و تنخی، سلی توب و تنخی، دخا و بد و تنوی، کاغه پسط و رخیجه و کاغه دم علم پسط و رخیجه و کاغه کنزلی که و کاغه بدی ردی و کاغه عرسکه ده و تخان دی خلی و تچنگنی وری، دا هم شریعت کی نشتی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم پل دلتے نوسے حکول کردے خود دین وسیلے یورز دا اللہ سم دیسی والے لے کلے چاکے کجور دا لاری نراغستا چای خود دے ہوئی سب پتر کی گدا صدقی لاسی والا ہوئو. نتبا پا منزنی لار باندے بچو سرمین محبت دا اصل دے، رحمت و شفقت دا اصل دے، بیا رحمت و شفقت دا دے جتو تسلی توبو خدام رحمت و شفقت دے. نو سلی توب بوتا خی کلبو تا غسم کے، نو کلبو سر خاندی را خاندی هم مزاق بو سر هم کے. دوی خپل دوستان کده بچی دا چلی دوستان کلو کنه، سبال چی دوی تا سم مسئل را جیتا تا ہوئی او تا باوتم ہوئی
چې ته د غراشه کینه ګوره دا کار خلک دي سینه کې دا دي سکه دي سکه چې هغه ستاسو رزله لګي ته پوک نو چې صرف د درز دروز معاملې ها پای کې استغفار نه راځي او نه هغه ته حقیقت وایي نه هغه ته د زړه حال وایي ځکه چې هغه ته پته ده چې ده ته خبره کول اول دي حل ده مسالې ده سره نشتي زما د پلار سره وایي ا دې سره صرف د والو کیسه ده بیا دا ماشوم دومره کلک شي چې ده باندې بیا والو مسر نه کوي بس هغه عادل شي چې بي زموږ پلار خو دغه یو سوک دوه ورکوي لتې ورکوي دوه درې به زه وکړه بس کیسه ختمه شو موږ چې کله ما مدرسه کې قرآن یادوي نو موږ سره یو پنجابي و هغه هم قرآن یادو نه هغه ته به اکثر نه و یاد کمزوری و ډېر نو هغه چې به کله د لینډ کې به موږ سره ناست و قاري صاحب ته موږ په لینډ کې ناست و سهار وختي چې به رالو چې سبق واورو دی و به کېم موږ سره په لینډ کې ناست و خو چې کله به د نمبر راغی لاس به یې داسې مخکې و ما ته نه دی یاد او هغه به چوکه راوه هغه څو د لاس به یې له داسې کو که نه چې تک سور به یې کو که دا مسلمان به خوځېدوم بیا چې به کله دې کې کار وشي بیا به را بل رامخکې به داسې او د هغه دغه طریقه لینډ کې به ناست و اخره کې به ته یې د پته چې کاري صاحب ما سره نور څه کوي خو وی مې که نه وایي دي وایي خو سره دلته شوی کله چې لاسونو نه سمدسې لکه دلته دا بعض ملګري چې د بلاکونو دا کار کوي که نه دقه شان د هغه لاسونه دیوالو داسې کړي وو لازم نه ده چې حل د یو بچي هغه په وهلو راوځي د هغې نور هم ډېرې طریقې دي خبره لرې لاړه ځکه چې د بچو دا خبره ډېره اهمه ده خو خلاصه ده چې بچو سره د رحم او کرم معامله کوه چې رب العالمین تا سره د رحم او د کرم معامله په دنیا او په آخرت کې وکړي او ځکه خو رب العالمین تا له دا دومره اجر درکوي د دې بچو په تربیت د بچو په مرګ هم الله تعالی اجر درکوي دا حدیث کې درځي په صحیح بخاری کې دا حدیث دی انس بن مالک وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ما من الناس مسلم يموت له ثلاثة من الولد لم يبلغ الحنث إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياه دم تديس حديث وورو كانت عين بدي موزو كده ويدي مسلمان چه دري بچه مرش أو أغب بلوغ تنيرسي دري رب العالمين بدا سره جنة تبوزي ولي بفضل رحمته إياه ده ده رحم دلاسي چه باقوي بانيكو لا شفقت تلاس نو پا دی بانی اللہ تا جنت تبوزی و اللہ بی تالا اجر در کئی دا دیس معمولی خبر مگر بلکہ یعنی کد رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت تو گرو اگر دا بچونم اخوا خبر اوڑی دلی دا اگر دا نوسو نهم اخوا خبر اوڑی دلی دا بلکہ عام ما شمانان پا گوی بانی باگر رحم و کرم کاو او صحیح بخاری کی دا حدیث تا اسام بن زید رضی اللہ عنوی و یه روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم زر واقع ستون ماشوم پا ورزو که او پا دی یو ورونی که نوالم او حسن رضی اللہ عنہ واقع ستون آقای پا دی بل ورون که نو او بی نجدی کلی یو بلت او بیوی اللهم ارحمهما فا انی ارحمهما یا اللہ دادوانو بانی رحمو که زکر چی زبا دوی بانی رحم کوما نو دا حسن خوی نوسی دی اسامه بن زید خود اگر نن وسیده و نیزوه دی رحم معامله د مؤمن اگر سیب ده خپل و بچو سر نه ده اگر ده ماشوم سره ده که اگر ماشوم خپل دی او که اگر پرده دی تا چی پلار کسکی یو ماشوم ویری که نه ده سر بم ده رحم معامله که ده ده پار بم یو خص سوچ که زکر سی چی تک کری اگر بری بی سنگ چی تر نور ده بچو سره که دیستا ده بچو سره که او دا غټ نصیحت ته استادانو لپاره دی که هغه دینی ته علم کې دی او که هغه دنیاوي کې ګوره ما په خپلو سترګو ډېر لیدلي دي کم استادان چې د خلکو د بچو خیال نه ساتي په تربیت کې رب العالمین د هغوی بچي تباه او برباد کړي دي ځکه چې دا بچي چې خلک راولي او د استاد سره پرېږدي که هغه دین ورته ښیي او که دنیا ورته ښیي دا یو امانت دی د خوا کې کېښود اتې به څه خبرېږي واته ګېنټې هغه تا سره ناست دی مور تیسه خبر ده و پلر تیسه خبر ده خوب دی خوشحال دی جی بچی تیزمه تربیت ورکی
او تاکہ بچے تباہ و برباد کے یا تاکہ تا غلط تربیت اٹھے یا صرف وہی ٹکے نو دا دی انسان خپل بچی با ہم تربیت تا گوی ونش زکر چی دا نور و دا بچو دا تربیتی خیال ندے ساتھ لے دا بچو تا مخد تربیت نشی کے دے او دا ما بخپل گورے یو سو کسان لیدلی زی پی جنم چی اگوی استازان دی او خپل بچی دا سی دی چی زما خواله بگی دو دری را گلی چی دا بچو سر سو کو نو تعجب با دیو کی چی دا نور و دا بچو تربیت کی اگا جاڑی چی دا خپل بچو سر سو کا نو معامله صرف دا خپلو بچو نا دا اگا دا اگا عام دا او حدیث کی رازی سبحان اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی رحم و مہربانی تا دا بچو سر امام نسائی دا حدیث را وڑے دے امام بی حقیم را وڑے دے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بکر سجدہ ولگا ولگا نا مانزکی نو حسن و حسین رضی اللہ عنہما دیب دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر املابانی سوارشو پس سجدہ کی نو دی صحابه کرامو با یو روید کری چی دی صحابه کرامو بید ما شمانم منا کول او روست با توی کنی چی دی سی ما کوی بیا نو یاگا با دی ملگرو توی اندعوهما پریده پریده ما شمانان تی وی چی موز بی ختم کو نو دا دو ما شمانان بیر واقس تو خپل غیق که بی که نوال چی سلام بی وگرزو بیا بیو من احبنی فلیحب هذین سوك چه ما سر محبت كي ده دبو سر دي محبت كي حسن و حسين رضي الله عنه ما سر ايو حدیث كي رضي چه رسول صلى الله عليه وسلم يو پير ده سجده سمو گدا کرا انو سي پا ملاباني سور شو او سمو گدا کرا بي اوه ملگرو ده وي سجده ما گدا کري ده دل آسو زكي چه زمان دي بچي زمان سور لئي جودا کلي و داگا اغا غلوبي داگا اغا مزاج داگا اغا طبیعت پا اغا ٹیم نخراب او من کسی تخبل بچی دن سر منزل سر پراوستو نور خوار سب پرید نو بس زمان دخل کو بیدا کسی اشتاتی نانو دا نانو اس دیتو او نانو نسی چلو شو ری بچی ای ندی زن سر بین را ویری تربیت بین کئی دا جماعت بوتا نخی دا دنیا بوتا نخی دا سڑی توب بوتا نخی دا خلق بوتا نخی که غریب جماعت اول سب تراشی نو دوم را چگی پیووی دوم را چگی دا ورنی سب والا چلا اگر وار پر خطایش نو نیجدی چلی استنو منو لپا گرز ورشی زکر چلی وار پر اولا خطا کردی دوم را چگی پیووی بیچی لویش دیر و تا تقریر نکی چا ورنی سب لرازا خو بیندر از اگر تاس غلاولی و زمان جارش نشنه نشو چی پختانو اولنی سب در طول نکوره و جی پختانی را نوزی گوتونو تا زور کئی شاید زکی چی پوڑو کوالی که دویز غلوالی شیوی خواه عربو تو گورا ما شون بزن سر روی پاولنی سب که ادرین بل چی خواه که ولار دی اگر دیلی ما شون پا سر لاس را که گنوی اللہ دوی نکمل لوی که ماشاءاللہ نما شون جذبه خدی رای سوال بی بخپل رازی جرا پلاری نیم دی رازی او دمونگا غدا غزی نوازو خواه که چرت دا پلار با ملمنو سر نسی او دا غالک رخکاره شی پا دی دروازه پا دروازه که دا اگر رخکاره که دو دا دا چکه اکثر پا جام یا پا گلاس یا پا سشی مولی اگر ور پی اولا یو گرزو کی زیده دا کرو استا حدیث چلو کم نو دن ناگه چه سر ناسی بیا؟ زنانو سر ناسی یا دا مور سر یا دا خور سر پریده چی با هر کی نیچی دی دا سلو عادات ازده کی او دی دا سلو اگر خویون ازده کی اگوی با دا خپل ما شومانان پا وڑوکوالی که دا پیو دا پارا باندو تلیگل او سحرا تبیلیگل خپل مور بولا پی نور کول بحر تبیلیگولی وچی ده بحر سڑی تو بیزده کی دا دا بدن کلک شی پا دا بنا آب و هوا و لگی دا آگزی اگو خوی ندیوی نی مضبوط سڑی تی جوڑ شی دقی زمانگا مضبوط زوان بکار تی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم زن سر روستے دے کم جیتا جماعت تے روستے دے سبحان اللہ او بلکہ دین تعجیب ہوئے مداخل نوسیی دا پریدا حدیث کی راجی پا صحیحینو کی دا پا صحیح بخاری سے مسلم کی ابو قتادر رضی اللہ عنہ ہوئی چی مای ورز رسول صلی اللہ علیہ وسلم وریدو خلکو لے امامتی ورکولا و امامت بنت ابی العاص علی عاتقہی
فإذا ركع وضعها. ما ولد ده رسول صلى الله عليه وسلم نوسي ده زينب لور أو ده أبو العاص رضي الله عنه لور داوي رسول صلى الله عليه وسلم بدي منزكي بدي خبل ولي كينو وليو فمنزكي كلاشي بركول الآن وضعها كتب كينو وإذا رفع من السجود أعادها تكلا بدا سجدين رباسيدو ناقم شوم بيزن سرز مكينا رواغستا دي توي رحمه وكرم دا ما شمانانو سر مؤمن بزركي شفقتي أو بديس مخلوق بشفقت سنگ نكي جاغا كم زوريتي زدا خبر نکوم چې ستا بچی دی بچی دا خو بیت لازم شفقت کې چې بچی دی او ماشوم دی بیا چې عام بچی دی عام ماشوم دی هم به پته باندې شفقت کې او رسول صلی الله علیه وسلم پسې چې کله صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث دی چې یوې لور په رسول صلی الله علیه وسلم پسې استازی راولیږو کسې پسې راولیږو د رسول صلی الله علیه وسلم لور و یا رسول الله راشه پلار یې راوغوښت د زوی زنکدنو رسول الله صلى الله عليه وسلم زن كدنو نو رسول صلى الله عليه وسلم دغا كستوي چه ورتو آیا چه سا چه دی اگا دا اللہ دی و سا چه واقع سو دا اللہ دی و دا اللہ سر دا هر شیع و نیتا دا تصبر کو دا اللہ ناجر وارا اگی قسم ورکو چه رازی با اقسمت لتأتینا قسم ورکو چه لازم برازی نو رسول صلى الله عليه وسلم لا سعد بن عبادة معاذ بن جبل دا يسوء صحابة كرام وسلم لا فدفع الصبي إليه ناقي أغا ما شوم خبه بلار لوركو رسول صلى الله عليه وسلم ونفسه تقعقع أو دا غدا سا قد يسينكي غدا ودا شيء هو لك سليماني زن كدن راشي كنا نو قد يسينكي دا سا غدا ودا ففاضت عينا نو دا رسول صلى الله عليه وسلم استرقنا هو كروانيشو سعد رضي الله عنه وتي يا رسول الله داسدي وتيوي هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده دا رحمتي الله دخبل بندقان وبزرون كاتشي ولد ودا خبر وتوكرا إنما يرحم الله من عباده الرحماء الله بخبل بندقان كي باغ بندقان وبان رحم كي كم بندقان كي مخلوق باندي رحم كي نكترحم كي بمخلوق باندي الله وبتا باندې رحم کوي او دا خبر اوږده ده خو په دې به ختمه کړو چې د بچو سره به د رحم معامله کوي بیا مور پلار الله اکبر احوج الناس الى رحمتك یعنی په خلکو کې چې ستا شفقت او مهرباني ته ډېر ضرورت لري هغه ستا د مور پلار دي چې تر دوی سره د رحم او د کرم دا شفقت او دا مهرباني معامله وكي سختي وسره ونكي بد اخلاقي وسره ونكي بيزتي ونكي عجزي دا غوي بمخكي كوا تكبر دا غوي بمخكي ونكي او دا خوال الله پا قرآن كي دا وسيط ممتكره اللوي اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف كدا دوانا يا بديك يو بڑاوالی تا ورسی نو اف تکے بوتا نوے زکر چی بدی سر دا گوی اگا طبیعت چی دا اگا گروڑ کی اللوی وَلَا تَنْهَرُهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا اللوی رٹی بینا چی خبر و سرکی دی ریزت منا خبر و سرکی واخفض لهما جناح الذل من الرحمة ولوي وزري بكتا كده قوي بمخ كده رحمته وده شفقت دلاسة واخفض لهما جناح الذل من الرحمة ده رحمته وده شفقت دلاسة بلي وزري كتا كده مور بلار بمخ كي ده شفقته ومهرباني ده او سمرة سبقت ياغ انسان او زوت ده سرى نغیرتی ویم نوت دا سلی توب خواون ویم او نی پس کشمارم و رب الكعب چا اگه دا مور پلار بمخ که دا زور او دا چگو او دا بدتمیزی معامله که دا اگوی سر تا ما شوموی اگوی تا سر دا رحم معامله کردیو دا شفقت او دا مهربانی دا سر کردیو نن اگه ستا رحمت و شفقت تزورت لري انتو سر دا تکبر و دلوی معامله که
امخ کې ورځ کې یو ویډیو ولید یو ملګری تر ولېګله یو مور جاړي وي زه بچو په شریکه والی ورسره د هغوی ښځو مې وویلې وه زه په ما باندې په هغه ځیکې د هغو نه ځیک شو او داسې سوچ کې لاړم چې داسې به مي نو بیا مې ځان له جواب ورکړو چې شتي که نه دا قصه ته اورې نه چې دسې به م یو سړی چې د هغه لاس به اوچتېږي په مور باندې او دسې به م یو انسان یې چې هغه زه د انسان خبره کوم یعنی انسان عام چې وایي که مسلمان یې که کافر هغه زه دا احساس چې دا زما مور ده بلکې څاروي ته هم دا پته وي دا زما دا مور ده ځناور ته هم پته او دا ظالمان را لګېدلي دي او دغه بوډۍ وهلې ده او سره د ښځو نو تا سره هغې دا چې چېرته کړی تا سره د رحم او د کرم معامله کړی او نن چې کله هغوی کمزوري شو او د مټو نه زور ختم شو ته د هغوی ته خپلې مټې ښې څه بې شرم انسان دی چې څوک دا کار کوي زور خو هغه چاته چې کمزوری دا یاده که زه عامه خبره کوم د مور پلار نه زور خو هغه چاته چې کمزوری دا د سړیتوب کار نه دی ګورئ لکه اوس په لاره کې یو فقیر ملنګ ولاړ دی او غریب کمزوری او تا هغه ته زور ښې او ته زورور یې دا د سړیتوب کار نه دی یا یو سړی د بدن نه کمزوری دی او تا هغوی ته زور ښې ته دې زورور یې دا د سړیتوب کار نه دی پاتې دا چې مور پلار کمزوری شي تا هغوی ته زور ښې او هغوی وهي زه خو دې ته سوچ کوم چې دا لاسونه اوچتېږي څنګه الله اکبر بلکې زه خو په دې تعجب کوم چې دا اواز څنګه اوچتېږي د مور په اواز باندې او د پلار په اواز باندې او ابو هریره رضی الله عنه چې به کله د کور نه راوتو کنه نو مور ته به ووایي مورو زه لاړمه الله دې په تا داسې رحم وکړي لکه څنګه چې تا زه رالوی کړی یم دا د هغه عادت و چې له کور نه به ووتو هغې به ورته وي لاړ شه الله دې په تا داسې رحم وکړي لکه دا څنګه خیال چې ته زما ساتي نو یو ورځ هغه ته محسوسه شو چې زما د اواز د اوچت شوی دی نو صدقه ورکړه د الله په لار کې او ځان یې ملامته کړو چې زما اواز د مور په اواز اوچت شوی دی خلک داسې مینه محبت کوي د مور پلار سره سلفو کې ډېرې واقعې دي خو دا موضوع برانه بیا د مور پلار طرف ته لاړه شي چې هغوی به بره په هغه کمره له پاسه نه ګرځېدو په کومه کمره کې چې به د هغه مور پلار پراته وو کور ته به کوټې ته به راوختو که نه چت ته او څه کار به و په هغه طرف به نه ورتلو د چت ته کمې ایسې لاندې چې مور پلار دې وي لاندې مور پلار دې زه څنګه به راګرځم داسې قدرمن خلک وو او چې پلار به روان وو یا مور مجال د بچی سوچ هغه به دې مخکې شي وو په لاره کې اگر که هغه کونټي رواني او کونټۍ سره رواني امسا سره په لاس کې کونټي رواني خو دغه پلار دا چې د میږي په مزل دی روان دی دا بچی به پسې دقه شان رورو روان وو او دغه خلک دي چې تاریخ هم یاد وساتل او د هغې نه مخکې رب العالمین به دوی له بېشماره اجر ورکوي او د دوی بچی هم د دوی سره ښه کوي او حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي د خپل مور پلار سره ښه وکوئ ستاسو بچی به تاسو سره ښه کوي نو زموږ مور پلار ډېر حقدار دي د دې چې موږ د هغوی سره د رحم او د کرم معامله وکړو او د ټولو نه لوی رحم او کرم څه دی داته زه ووایم چې کله د مور پلار د قبرونو په منځ کې پراته په دې انتظار باندې چې قیامت به راځي او زه به پاسم الله ته به ودرېږم نو په دغه ځای کې دوی سخت ضرورت لري چې ته دوی ته دعا وکړي چې یا الله ته یې وبخه او د دوی په نوم باندې د خیر کار وکړي چې رب العالمین دوی له اجر ورکړي د لاسونه الله ته اوچت کړي وژاړي د سترګو نه دې اوښکې روانې شي چې یا الله زما هغه مور پلار چې کمړه دي یا الله د هغوی هغه قبرونه پراخه کړي وژاړي الله ته چې یا الله زما مور پلار په یو اوږد سفر باندې وتلي یا الله تا هغه سفر ورته کم کړي او هغه ورته آسان کړي وژاړي الله ته چې یا الله هغه مور پلار زما نه پنا شوي دي د خاورو د ډیرې لاندې یک یوازې ستا رحمت ته او تا ته پراته دي یا الله ته په رحم او کرم کړي
دا قسم دعاګان انسان وغواړي د مور پلار لپاره دا لوی رحم او کرم دی. او صحیحینو کې حدیث ته عائشه رضی الله عنها وي وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم راغه وي یا رسول الله زما مور مړه شوه هوی موقع ته میلاو نه شوه د وصیت چې څه وصیت یې کړی وی واظنها لو تکلمت تصدقت. مور یې پېژنده دینداره مور یې وه وي یا رسول الله که موقع ته میلاو شوی وی نو د صدقې څه وصیت به یې کړی و فهل لها اجر ان تصدقت عنها نعلاب ولا اجر وركي شي صدقي تربنا صدقوكم رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم ولد لله اجر ندركي هذا مور براس ركي دي جي بقبر كي براتي وتدقوي بنوم صدقه وركي تدقوي بنوم ده خير كارو كي ده غط خيري ده مور بلا رسره بغير ده دينا چه تدي بسي گرزي چه زما دي نموشي انا تده مور براس ركي كوا رب العالمين بدي وزلي په دنیا او په آخرت کې دومره عزتونه به راته میلاو شي د آخرت نه مخکې په دنیا کې چې ته به حیران شي د دې داسې چې تا د مور پلار سره ښه کړي دي او لازم نه چې د مور پلار به ژوندي تا ته به دعا کوي نو په تا به رحمتونه راورېږي ولې الله نیني ته ته چې د مور پلار دپاره د شپې په توره تیاره کې الله ته جاړې او هغوی په قبرونو کې پراتی الله نیني ته چې ته د مور پلار دپاره جاړې الله ته نو الله خو تعیني کنه په تا باندې به د رحمت بارانونه راووري رب العالمین داسې رحمت به درته میلاو شي په مخه د مور پلار دپاره دعاګانې غواړي او ځکه الله څه وي وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا او وایه داسې چې یا الله زما په دې مور پلار داسې رحم وکړه لکه څنګه چې زه وړوکې را لوی کړی یم ډېرې سختۍ تېرې کړې دي او ځکه بعض علما وي څنګ چې دا پنځه منځونه په تا فرض دي نو کم سے کم پنځه پیرې وي د مور پلار دپاره دا دعا غواړي هسې علماو بعضو دا خبره کړې او زه ته خپله دا خبره وکم یعنی بس خبرې خو ښه نه یې کول خو هسې دې دپاره چې په خیر کې د چا ابتدا وشي نو ښیي ما په ځان د یو څو استاذانو نومونه یو څو خپلوان او د هغوی په سر کې مور پلار دا ما په ځان واجب کړي دي چې په هر مانځه کې که هغه فرض وي او که هغه نفل وي زه به د دوی لپاره دعا غواړم دا ما په ځان لازم کړي دي او که هغه زه اوږد لمونځ کوم که هغه زه لنډ کوم که د سبحان رب العلی په کې یو موقع میلاو شي نو هغه زه یو ووایم که مونږ ډېر مختصر یو سبحان رب العلی یو پیر ووایم زر زر په کې د مور پلار لپاره دعا غواړم بیا یو څو استاذان چې زما زړه ته ډېر نږدې دي او ډېر ستې ما زده کړي د هغوی لپاره دعا خاص غواړم یو څو خپلوان نور دي نو پیسې پ زموږ نه نه لېږي اوس بس خو هغه دي چې هغه ریبارن که د پیسو دی ورته ووایي خو یمري ساتي وځي د پیسو بس به ورسره نه کړي پیسې پ ستا نه نه لېږي ټیم پې نه لېږي ته صرف الله ته لاس اوچت کړي چې الله زما په مور پلار باندې رحم وکړي دا ګوره ستا رحم دی په هغوی باندې ته پ زړه سېځې چیرې دغه بوډا چې هلته تا ته پروت دی یا الله او یا دغه بوډۍ ما چې خپل ځاینی زموږ والد صاحب الله دې هغه په قبر باندې رحمتونو باران راووري چې کله خښم کو دعا م غوښته نو په هغه ټیم کې به دعا کړي ده وایم یا الله ستا نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې یو سپین ګیری تا ته لاس اوچت کړي او څه دنه غواړي نو ته د هغه لس نه راواپس کې ځکه چې د هغه سپینو ډکو نه تا له حیا درځي دا مونږ ته ستا پیغمبر ویلي او نن مونږ یو داسې انسان تا ته په قبر کې یوازې پرېښودو چې د هغه ویښته سپین شوي دي هغه ژوندی و تا ته به لاس وچته او دیځي کې اوس مړلی مونږ تا ته کېښو یا الله ته سره د رحم او د کرم معامله وکړي ځکه چې دلته دې محتاج شو ستا دعا ته ضرورت لري ستا د خیر کارونه چې ته د هغوی په نومو کې دې ته ضرورت لري نو د مور پلار دپاره دعاګانې په مخه غواړي او که زه دې موضوع کې ورننوځم دا داسې موضوع ده چې ځکه چې خپل ځانې ما ته دغه نعمت احساس شتي نو ځکه پکې زه ډېرې خبرې بیا کومه نو په دې به اکتفا وکړو دغه شان رحیم انسان هغه دی او مهربانه رحیم او مهربانه هغه دی چې هغه د خپلې ښځې سره د رحمت معامله کوي او ښځه د خاوند سره د رحمت معامله کوي
وزرت يؤيد بقران كي دي بيانومي اللوي ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة اللوي وزما دا قدرت بنخو كي يونا خدادا چما تاسو جوري جوڑ کريه يعني سڑي أو خزا ولي الله دا جوڑ دي جوڑ کري دا نر أو دا مادة مذكر أو مؤنث خزا أو سڑي ولتسكنوا إليها چي تاسو تا سكون ملوشي وجعل بينكم مودة ورحمة أو ستاسو پا منز كي ما مينة أو رحمة چوالي دي خزي ودر خوان پا منز كي سيدي مينة ورحمة معنى دا چه دا رشتة دا ولارة دا پا محبت أو پا رحمة أو پا شفقت خزا بدا خاون خيال ساتي خاون بدا خزي دوانا بدا يوبس رحم وكرم معاملة كي دا عدل بدل نده گوره دا عدل أو بدل قصر نده چه خزا ما سر سكي زو سر آغشان كو یا زا خزي سر سكو ما خزا ما سر آغشان كي یا زبو سر دا يو يو يساب كو ما یا اگر ما سر دا یوی وی خبری حساب کئی نا دا خود مینی محبت رشته دا دا خود رحمت و دا شفقت رشته دا دی خزی سر دا رحم معامله کوا دا کمزوری دا او حدیث که رازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا اللہ نویره گی دا دو کمزور و دا حق پا بارکی یو یتیم و بل زنان دا حدیث سر دا رحمت معامله کوا غلطی و تماب کوا الا آغا غلطی چی دا گی دا ما پی گنجائش نی قالت نا خوشي قنجايش بكي نو ما فيو تكوا بخانا وتكوا دام انسان دي دام كمزور دي دام زرد اقواخي دي دام بدن كم عدو كي اقواخ وينا دا دانا چه تا مشين كور ترا وسته دي يادي چه دي ساروه كور ترا وسته دي زناور او سحر ما خام با دي صرف ستا خزمتونه كي او بيا بستا دا مور بلار خزمتونه كي او بيا با دا بچو خزمتونه كي او او بل روز بیا دقا ترتیب ده نده خو انسان ده اغم ستڑی کیگی دقا خزم خبکیگی اغم یریگی اغیم زلشتی داغیم دیری شونو تزلکیگی داری چی تصیب خپل ویو داغی خبری تصر گوری نه بلکه تبا در رحم او در کرم معامله که داغی سر او دقشان بخزا در خاون سر در رحم او در کرم معامله که مهربان بی پخپل خاون باندی که چرت دا خاون را ولگی و دی خزی سر ظلمو کی نو پکار داده چی دا خزی ماب کی چی دا زمان سده زمان خاون دی دا دلوی حق دی دا زمان دا پاردیسی لکه غر خیر دی کنن دا ما تا تیز خبر اکڑا خیر دی که دا پا ما بانی گزارو کو خیر دی خیر دی خیر دی چی طول مسئله اگه دا رحمت تاو دا شفقت او چی سو پوری تا پا خز زلنی سیزلے کنا او خز پا تا زلنی سیزلے اگا وقت پوری دا جون نتیری کی مہربان خزا دا خاون دا یوی یوی روپی خیال ساتی زکی چاکا پا دا خاون بانی مہربان ای مہربان خزا دا خاون دا عزت خیال ساتی زکی چاکا پا خاون بانی مہربان ای سر نا نا دا دا مال زہر نشی دا بچی زہر نشی دا عزت خراب نشی دا دا مہربان خزی کار دا او باز خزی خوراگری دیلی چی ردن بسا خورم مال با تو خورم او خفل مورو پلار با پی ساتم او زان با پی ساتم او کد دی مریو که چوی کار سکی مال خو برا لی یو ای نا مهربان خزا دا خاون سرا ملگرتیا کئی او ورتووی چی تسنگوی اقشان چون با تیرو چی تس خوری منگ برا سراغ خورو کتا وچا خوری منگ کتا لمدو خوری منگم لمدو خورو کتر چت لاندی اسیگی منگ دسر اسیگو کتا اسمان تا پرو دکتا منگ دسر آل تا پراتی نا علا با دا کور دا کور دا جون دا خیست تیری کی او که رحمت تیتی ویستو کنا نو بیا دا جون خیست نتیری کی پوشوی بگنا حدیث کی در ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی امام بزار روڑے دے علا خیرکم خيركم لأهله پتاسو کی غور انسان اگا دی چی دخپل اهل دا پارا غورا دی لکه تمات دا موه چی بحر خلق ستا سیپت کئی رززو او ستا دا خزی نتا پوس کو جی تسنگ سڑی رززو ستا دا بچو نتا پوس کو جی تسنگ سڑی
راز زو ستاد مور پلار نتا پوس کو چی تسنگ سلی راز زو ستاد خاندان و دنسب و دقوم نتا پوس کو چی تسنگ سلی داغین بعد با بیزتا سر خبر کم چی تخسلی و کتنی بهر خطه و لسو منتو لزما سر ملاو شویو زن نری سمی و بزرگ جل کرده و سبحان الله والحمدلله و لا اله الا الله زس خبر امتحان و لسو منتو قیسه ده اصل پتا علت لگی چی تدخ پل کور والا سر سنگی تدا اهل و عیال سر سنگی ندانی چی کور که دن بد اخلاقه و بار سی بار خوش اخلاقه دا خس خبر نشو او زکر گوره عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا مخ کیو کسی پتو کرو پلانو دیر خسرے داگوی سپر دیو سر کڑے وی نا گاونڈی دیرے نا مائلی محمد را گلے نا نبی دیسی سی پت کے پا دی دریو کی دی سڑی پتے لگی پا سپر کی دی سڑی پتے لگی سپر کی سڑے ستڑیش او چی ستڑیشی سڑے کا نا دیا دکی گو رہا چی کلم سڑے ستڑیشو او یا پی غم را گئے نو پا دی که دا اصیل او دا کم اصل پتا لیکی زکر چی پا خوشحالی که هر یو خوشحالی اخو با هر یو خان دی خلابی چنگ نوری تا تا او دیر خسرده دی او چی پا دا سخت راشی که نو دی خسرده نو دا بیا دی خسرده او چی گاوندی دی اخو دا سر پا مخب اخوا که دی دا پتا ہو رگی دا سنگ سرده او چی دا سر مالی معاملاتو کی راشی نو دلت بیر سری پتا لگی جی دا سنگ سرده نو دا اخلاق استا پتا کنزی کی لگی پروڑ بانی پا کور کی دا بچو سر دا اہل و عیال سر علت پتہ لگی خواہ درشان دا رحمت یو صورت دادی چی تا رحم و کرمو کی پا کمزورو او پا فقیرانو باندی پا دوی بان رحمت و شفقت دا مؤمن شانت او دا حدیث واری گور رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی وسيب خارس مسلم كده السائي على الأرملة والمسكين كم سديك د كوند خزي خيال ساتي د كوند خيال ساتي يا د مسكينانو غريبانانو كالمجاهد في سبيل الله لكن الله بلارك جهاد كي أو القائم الليل الصائم النهار يا دا غسلي بوشان دجي طول شبت أجود كي او هر ورزی سی روجه دا اجر تا تا علی ملاوی گی چی تکر دا کندو دا مسکینان و خیال ساتی و بی ساتی خیال کنو گرانه دا یه دوم آسان کارد قسم پیر دا خورم آسان کارد دیر آسان دی و مسئله دایی چی اللہ چال توفیق ورکی چال نورکی کلی او غریب لیگی دا غریب خیال ساتی داڑی راجی بھائی کلی غریب لیگی دا غریب خیال ساتی او کلی مالدارا دا غریب خیال نیشی ساتی لی کلی غریب پخپل غریبی غریب سر زان لی دو دری ٹیم روٹی چی دا ورزو خلی دیر پا مشکیلا او بچو تو اگا پلانی کونڈی لپا کم ویسی غریب اس دا تو گردی غریب دی خیال ساتی دا چا دا کونڈی مالدار نیشی ساتھ دا توفیق دے ورہ دا خبر دا مال دا دیری دو دا کمی دو ندا دا خبر دا سدہ دا توفیق دا چی اللہ دا لکل طاقت ترکو کنو توفیق درکو دو روپی بتا با غریبانان ہوا لگا دکت دو روپی بتا سرائی او چی اللہ دا توفیق ندرکو کنو خمزیب دی خجون دی روانی ورب الكعبہ والذی نفسی بیدی پاگا اللہ میلی قسمی کم پلاس کی زمان سادہ کنا کہ یہ اور روپی تاولا گولا بیما تو ہوا ہے اولی جا کہ خبر اٹھو رسد ہے اگر توفیق تا او معمولی کارنے دے کنا کل مجاہدی فی سبیل اللہ لیکن اس لیے جا اللہ پدر کی جہاد کے یو خزر خاونی مر لے تاقیل خوراک ہو لے گی تاقیل خرچ ہو لے گی خاون دا غم نباد ناقی پخلبان خندارش او دا لاسو چت کی اللہ تو ہوئی او یا لاسو چتن کی سب دی پلی مخشی را خاندار آلا سکرلوی کارتا ہوکو نو دکا خلکو دا پارا مبارکی و خوشحالی دا او رسول صلی اللہ علیہ وسلم او سی بخاری کی حدیث تے انا و کافل الیتیم فی الجنت ہا کذا سوک چی دا یتیم کفالت کی ما وغاو پا جنت کی دوانا دکشان یوزی امام احمد یو حدیث روڑے دی یو سڑے راگے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے شکایتو کو ان رجلن شکا قسوة قلبی یا رسول اللہ ازرمی دیر سخشے دی
سلمي سخت جداب سن رمشي أقوت إن أردت أن يلين قلبك فأطعم المسكين وامسح رأس اليتيم فغريبانان وخراك كو دي يتيم بسر لا سرك قال لا بدي زر نرمكي فغريبانان وخراك كو دي يتيم بسر لا سرك قال رب العالمين بدي زر أغن نرمكي ودي حديث تقول ورقة بس أي مسلم كده يا رسول صلى الله عليه وسلم وي من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة چاچی دیو مؤمن نه دنیا په سختو کې سخت دري کړه رب العالمین مو دنه په آخرت په سختو کې سخت دري کی ته چې سکه تاسو رکی ته لرک سخت دیو مؤمن نه او به ګور الله تاسو رسکی او رب الکعبه ډیر سخت ضرورت دی صفت او په نن سبا ورځو کې خصوصا زموږ په معاشره کې د پښتنو کې غریبي عامه شوې ده ضرورتمند خلق ډیر شوي دي حاجتمند ډیر شوي ابل جو ملګري خبره کوله چې وی چې یو سړی ډوډۍ چې تر واغسته کور خو کې سپینا سوګه ته گزار کړ نو هغه سپې د دروازې سره به پروت هغه چې ما خوړ روان شو نو هلته یو ماشوم ولاړ ما ته چې کاکا زه ولم زه وکړ په دې کې موږ وایو الله ته موږ باندې رحم رحم باران راوړی الله په موږ باندې رحم باران به پتا څنګه راوریږي ستا په زړه کې رحم نشتی باران د رحمت خو اله راځي چې ستا د زړه نه خو هم د باران رحمت راوریږي که نه په غریبانانو په مسلمانانو په دیندارو په ماشومانانو په بچو په ښځو هله به پتا رحمت راوریږي او زمونږ بچي څومره موږ خیال ساتو دوی له دا واله او دوی له دغه وکړه او دوی له دېسې وکړه دا هم د چا بچی و چې یو سړی ډوډۍ پسې ګرځېدو نو دا به راته نه وایي چې زموږ په معاشره کې غریبانان نشتی نشتی ښه ډېر شی دي نو که څوک داسې وایي چې یاره نشتی نو داسې دی ځان په زور جاهل کوي او زه دا وایم یعنی هغه مسلمان به څنګه ځان وبخي هغه مسلمان به څنګه ځان وبخي چې د هغه وس رسي چې د خلکو سره مرسته وکړي او نیکې قصدن دی به ځان څنګه وبخي والله چې کله څوک داسې ویلي موږ خو ډېر کمزوري بندګان یو د الله خاصې د نیکانو خلکو خبره ته کوم کله داسې څوک ویني که نه چې په هغه باندې څه سخت یو او ستا وس نه وي چې دا سخته ته درکړي د سړي دا زړه داسې شي چې سم په دې سینه کې دننه د خفګان نه داسې ټوپونه وایي چې یالله څه وکړمه نو د نظر سخته څنګه لري کا مؤمن دا حالي والله دې په موږ کې رحم دا صفت پیدا کړي دغه شان دی چې د رحم معامله یو دا ده چې ته د بیمار تپوس وکې او د بیمار سره ودرېږې دا هم رحمت او شفقت دی او ځکه حدیث کې دا راځي چې قیامت په ورځ به الله وایي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی وقیامت پورز با اللہ وی چی ابن آدم اید آدم بچی مریض فلم تعودنی زی بیمار شو متزم اقوالا نیور آگلی یا خبو تی چی اللہ یا رب کیف اعودک و انت رب العالمین زب استا سنگ یعنی عیادت کو متخو رب العالمین پتاخو بیماری نرازی یا اللہ وی چی اما علمت ان عبدی فلانا مریض فلم تعوده زماغ پلانے بند بیمارو او تا تخپته و چی بیمارو او ته بیا هم خواله نه یې ورغلی که ته چېرته ورغلی وې زه به دې هلته موملی وې زه به دې هلته موندلی وې که زه دې هلته که ته هلته تلی وې او تا ته پته و چې هغه بیمار دی ډېر ته وچې پته ولګي چې بیمار دی بیا په هغه طرف نه ورځي کیدی شي ولس ریله وغواړي او کیدی شي دا وایي چې ما هسپتال ته ورسوه نو بیا دنه قصدن لري تختي د بیمار تپوس کول دا هم رحمت او شفقت دی اے زبر ته دی خپل دین سوی ما خو په دی دین اسلام کې په ساروی باندې بم رحمت او شفقت کې په ساروی باندې د دې چې بل مذهب هم لیدلی چې ساروی سره بم د رحمت او د شفقت او د مهربانی معامله کې حدیث کې درځي ابو هريره رضی الله عنه روایت ته رسول صلی الله علیه وسلم وی بینما کلب
یو سپی ګرځېدو د کوی نه ګیر چاپېره کا د یقتله العطش نږدې و چې تندې وجلی وی دا سپی. اذ رأته بغی من بغایا بني اسرائیل د بني اسرائیلو په زیناکارو زنانو کې یوې زیناکارې زنانه دا سپی ولیدو، ښه ښځه نه وه. فنزعت موقها فسقته فغفر لها بها ناغي خپل موزه راواغسته او په هغې کې دې سپي له اوبه راواغستې ورې کړې، رب العالمین د دې له لاسه وبخله. داسې دین دی، تا ته وایي چې د حیوان سره به هم د رحمت معامله کوي، د حیوان سره والله. دا بعضې ویډیوګانې موږ وینو، پته یې چې د خلکو د انسانیت او اسلام او دا کوم ځای کې پرېښودي دي. لکه سپي ته به یې اور اچولې، پیشو ته به اور اچولې، یا سپی به پنسي کړې، یا بل څاروی ځناور دهغه سره به دا قسمه ظلم کوي، سړي ورته زړه خفه شي والله. او حدیث کې دا راځي په صحیحینو کې دی، د هشام بن زید وایي چې د انس بن مالک رضی الله عنه سره روان وم، نو حکم بن ایوب پسې لاړم، په هغه پسې خواله ورلو. نو انس بن مالک په لاره کې څه ماشومانان ولیدل، هلکان لوبې کولې، چرګ یې ودرولې او هغه یې ویشته، چې یعنی د چا غشې چې د چا نښه برابر ده او دا نښه یې معلومولو پسې شي چرګ یې ویشته. نو انس بن مالک چې کله ولیدو وایي د دې کار نه رسول صلی الله علیه وسلم منع کړې ده. او یو حدیث کې داسې راځي چې عبدالله بن عمر څخه خلک داسې ولیدو دا کار یې کو، نو عبدالله بن عمر ورته وایي من فعل هذا ذكر شوكو إن النبي صلى الله عليه وسلم لعن من فعل هذا. رسول صلى الله عليه وسلم لعنت ولد باغ تشابان يجي سوق داك اسمه كارونك. أو حديث كي دار زيدي تقول كي دبس حينو كي حديث دي يرى دي بازو تبا حيران شد إنسانان وحقوق نادا كي جيب دي بدا قيامة بور السحالي دلت سوي رسول صلى الله عليه وسلم عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت فدخلت فيها النار لا هي أطعمتها ولا سقتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. يو خز جهنم تدي يبشو دلا سلالة دي يبشو دلا سخز جهنم تدي دها ولي ويتللي وتردي چه غملشوا نو نه ولا پخپل دي پشو لخوراك ورکو سخاك ولا ورکو او نه پرخودي چه غزان سخوراك کرده. دا چې د بچو حق نه ده کی او د خزي او د مور پلار او د خپلوانو او د خپلې معاشرې دې خلکو به سحاري. دلته ګوره د پیشو سره ظلم ښځه جهنم ته لاړ. او ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي وایي څاروی چې الالې چاړه به څه کې تېره به کې او یو څاروی به د بل په مخ کې نه نه دا ټولې خبرې ولې کړې؟ رحمت دی، شفقت دی چې ده ته په ده سخت حالات را نشي، ده ته تکلیف میلو نشي. نو دا ټوله خبره د رحمت ته او د شفقت او د مهربانۍ ده. بلکې عامه مسله کې به د الله د بندګانو سره څه کې اسانتیا وکړي، دا هم رحمت دی. یعنی زما ستا سره معامله راله، نو زه به څه ووایم چې زه خیر دی، دا د الله بنده دی، دې ته رحمت وایي. زه خیر دی، دا پکې راځي، دې ته رحمت وایي. او رسول صلی الله علیه وسلم چې کله معاذ بن جبل او ابو موسی الاشعري رضی الله عنهما یمن ته لیږل، نو ورته ویلي یسرا ولا تعسرا، اسانتیا به خلکو ته جوړوي، سختي به نه جوړوي. ګورې د خلکو سره دا معاملات څه کوي؟ اساني کوي، دا رحمت دی. دا نه چې په یو خبره پورې نښتې، یو نیم به دې په روپۍ کې پیچي کي او هغه به یو روپۍ یا کتی او یو بره شو نه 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 ته راشه که نه ته راشه څنګه. او که دې ولا معمولي ګاډی وګرو دا دې ځان له بله جاخه وکته اوس به ولاړې نه نه دا خو دیس او دا دیس که کور کې معمولي مسله راله او څه خراب را خراب شو به خو دې پرېږدي نه او ته د هغه په کور کې اوسېدې تا څنګه دا چلو او تا څنګه دا چلو او دا دې وکړه او دا یو سړی تا سره کار کوي کار تې وران شو دا دې وویل دا تا څنګه دا چلو او دا د الله د بندګانو سره اسانتیا جوړه که چې الله تا سره اسانتیا جوړه کړي.
او سمره چې خبره د الله د بندگانو سره اسانه دومره الله تاسو سره اسانه او چې سمره د الله په بندگانو باندې سختي دومره ګوره الله په تا باندې هم سختي ګوره دا یاد کړه دا خبره ته اسانه وا الله تاسو اسانه او ځکه رسول صلى الله عليه وسلم قرى دي خيروته قرى إمام أحمد إمام مسلم دي رواية رواية اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقوق عليهم يالك زماد أمت مشرتيا چاته ملوشي دي خبري دي وكار أو دي زما پا أمت باني سختي جوڑا يالا تبيم سختي جوڑا كا خيري دي يالا چه سوك سختي جوڑا تبيم سختي جوڑا كا او یا اللہ که سوک و سر آسانتیا کئی نو یا اللہ تو سرم آسانتیا ہوکا او که سوک و سر نرمی کئی یا اللہ تو سرم نرمی ہوکا خکر جون اگر دادے چی دا اللہ بندگانو سر دا اللہ بندگانو سر دا رحمت او دا شفقت معامل ہوکا او دا یہ اقدم وضوع دا نورم دیر خبری پاکی پاتی دو پا دیباندی با اکتفاو کو او لند آگر دادا کتاسو دا رحمت فضیلت معلومه لغاڑی نو قرآن و حدیث کی فضیلت دا دیو گوری جیچا پزلک رحمت کی دل اللہ سوار کی او یسو اتما بیان کن دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیرت مطالعہ کی دا طول رحمت و رحمت تی او زکو تسوی رحمت للعالمین طول رحمت و رحمت تی کا رحمت پزان کی را وستگواری دا علماء سر کینا خدا آقا علماء سر چی اگوی در رحمت خواندانی عام آقا خلقو سرکینا چی باوی که رحمت او شفقتی او دیسی سخت نی سخت مزاج نی زکا چی انسان چی رچا سرکینی نو دا اگوی نخوی ازدکی و دا پختو مطل لی وی چی دم پا گاون شوی نو دم بشی او چی دا مولا پا گاون شوی مولا بشی نو چی کل تا دیسی نرم خویو خلقو سرکینی پاسی نستاد از خوی با دا بم نرمشی او ستا پا دیز رکی بم رحمت راش خوچی توز دا دیسی یارانو سر ناسی چی دا بریتو نوینی ساسی حالان که دا روپی خلق نی داسی قسی دی او دا قسو والا پیزندلی کی گی او زکر دا مطل پختو که وی چی کمی و دیر گرلی گی نو اگر دیر اگر وری گی من او منگ چی دی او منگ دا چلو که او منگ راونی و او منگ دا دیسی و او چیر دا باتوری با دگئی نوزے کہ چاگئی او خسار ما خام تا قیسے گئی راش زم دا کار کو نو حدیث خلقو سر کین پاسا چاگوی رحم دلئی او خبر پا دی ختموم یاد کدا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر پا ترشیوی بیان کی ما پاولا کی رتویلو الرحیمون یرحمهم الرحمن چی کم خلق پا نور رحم کی رحمان پا گوی بند رحم کی قانون یاد کا قائده ہے دکا نظام دیده دا اللہ چی سوک رحم و شفقت و مہربانی کئی پا مخلوق رب العالمین رحم و شفقت و مہربانی کئی پا دبانتی استام رزیرا کد اللہ رحمت تی زورتی نکو بیا دا صفت پزان کی مراوا چی زورت تی نینو بیا خپل کوا او اللہ تا مخامہ کی دی لطور نو رب العالمین دیده صفت پا من کی پیدا کی و اللہ دیده من زبنا نرم کی او رب العالمین دی منگل توفیق را کی جلاغ دا مخلوق سرا دا رحم و دا سانتیا معاملو کو او رب العالمین دی منگ سرم دا رحم معاملو کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین